السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترمین او خدای دې وکړي چې ټول بجوړ او روغ یې. په دې ویډیو کې موږ تاسو سره دا شریکو چې څنګه د واتس اپ په لشمیره خلاص کو، او په تیره ویډیو کې موږ طریقه چې هغه په انګلیسي باندې ولا نو اکثره ملګرو به موږ ته مسیج کاوه چې د باندې موږ نه پوهېږو سخته ده، نو موږ اوس یوه طریقه ورته جوړه کړه چې هغه په پښتو باندې او ډېره اسانه تاسو کولی شئ خپل نمبر خلاص کړئ. خو بیا هم په یاد باندې ولرئ چې بعضې نمبرونه چې دي هغه نه خلاصیږي، هغه کیدای شي وروسته په آینده کې واتس اپ کمپنی خلاص کړي، او ځینې چې دي خلاصیږي. په هغې بله ویډیو په طریقه باندې مو اکثره کسانو خپل نمبرونه خلاص کړي وو، خو د اکثرو بیا نه خلاصېدې چې موږ ته به ډېر مسیجونه کول. موږ ورته وویل چې دغه نه خلاصیږي، امکان نه لري. تاسو بیا هم په دې طریقه باندې مخ ته لاړ شئ کېدای شي ستاسو نمبر خلاص شي د بلاک څخه. اول به دا لیکنه به وکړئ: سلام، زه غواړم واتس اپ وکاروم، مګر واتس اپ ښیي چې ستاسو شمیره د واتس اپ کارولو څخه بلاک ده، نو زه غواړم خپل نمبر خلاص کړم. بیا به دا شمیره ولیکئ، په دې جب کې مثبت درې نه وي، بیا به خپل نمبر د اوو نه شروع کړئ، ورته به یې لیکئ. دې جب کې به مثبت درې نه وي لیکئ، دلته مثبت موږ نه پاتې ده، مثبت درې نه وي، بیا به خپله شمیره د اوو نه شروع کړئ، هغه به ورسره ولیږئ. یا به دا پښتو لیکنه ولیږئ، یا که په انګلیسي باندې بلدی بیا به دغه په انګلیسي باندې لیکنه ولیږئ: Hi, I want to use WhatsApp, but WhatsApp shows that your number is blocked from using WhatsApp. دغه نکنه به ورته ولیږئ. بیا به څه شي ته به ولیږئ؟ دغه ایمیل ته به ولیږئ: support@support.whatsapp.com. دا ایمیل موږ تاسو ته په ډسکرپشن کې د ویډیو کې اچوو، هغلته به مازې کلیک به وکړئ، دا ایمیل به تاسو ته راخلاصیږي. یا به په کمنټ کې تاسو ته واستو، که چیرې هم ستونزه وله نو یوټیوب ویډیو باندې کمنټ وکړئ، موږ به دا تاسو ته ولیږو. چې تاسو څنګه کلیک وکړئ نو دا ایمیل به تاسو ته ډایرکټ راخلاصیږي، او هغه لیکنه به پکې واچوئ، یعنې دا لیکنه به د ایمیل ته ولیږئ. کله مو چې هغه لیکنه ولیږله، په دې ډول باندې کله چې تاسو ته د ایمیل باکس راخلاص دي لیکنې، نو هغلته به دا لیکنه وکړئ. شمیره به په دې ډول باندې ولیکئ: مثبت درې نه وي، مثلا اووه سوه شپږ نه وي، داسې. او دلته به موضوع ولیکئ بلاک سوی نمبر، همدې ایمیل ته به ولیږئ: support@support.whatsapp.com. دا لیکنه مو چې کله ولیږله، بیا تاسو ته دا مسیج راځي د ایمیل په واسطه باندې، همدا ایمیل تاسو ته راځي. تاسو ته وایي چې موږ پوهېږو چې تاسو نمبر خو کار نه کوي، خو موږ به تاسو لپاره یوه کتنه وکړو، یعنې تاسو ته معلومات درکوي د مسیج په اساس باندې. کله چې دا مسیج راغی، نو تاسو منتظر اوسئ، دې ایمیل ته به منتظر اوسئ. بیا به خپل ایمیل راکش کوئ کته، تر څو به نوي ایمیلونه تاسو ته راشي، نو بیا په هغه پسې مستقیماً دا ایمیل راځي. تاسو ته وایي چې ستاسو نمبر بند شوی دی، ځکه شرایطو نه مو سرغړونه کړې ده. دا داسې تاسو ته راغی، نو دې کې به بیا د لاندې ریپلی لیکلی، د لاندې تاسو وینئ ریپلی، دا د هغې شي داسې علامت چې ده دا ریپلی، دا به تاسو کلیک کړئ. دا مو چې کلیک کړله ریپلی، نو ریپلی کې به تاسو دا لیکنه بیا ولیږئ، که په پښتو باندې بلد وای دا به ورته ولیږئ: ستاسو د ځواب څخه مننه، موږ ژمنه کوو چې موږ به د واتساپ معیاري شرایطو سره سم واتساپ وکاروو، مهرباني وکړئ زما شمیره خلاصه کړئ. یا که په انګلیسي باندې بلد وای، بیا به دا لیکنه ورته ولیږئ دغه په ځواب کې. دا مو چې کله ولیږله، نو بیا تاسو نمبر کیدای شي خلاص شي، که خلاص نه شي بیا تاسو ته ځواب نه رالیږي، که چیرې خلاص بیا تاسو ته بیا ځواب رالیږي چې تاسو نمبر خلاص او اوس خپل نمبر په ازادانه ډول باندې کاروای شئ.